د کلو پرختیا وزارت دا پروژه د کلیوالي خزو د اقتصادي پیاوړتیا په نوم ده چې مېرمنې وکولی شي د خپل کورنۍ نارینه سره د اقتصاد په لوړولو کې ونډه واخلي او د خپل کورنۍ راتلونکي ښه کړي. فهیمه یو له هغو مېرمنو ده چې په کوزه پښتونخوا کې د کډوالۍ پر مهال د قالین اوبدل زده کړي، خو وایي کله چې هېواد ته راستانه شول نو دلته یې نه دستګاه درلوده او نه یې هم د خاوند روزګار ښه و چې له سختو اقتصادي ستونزو سره مخ ول. نوموړی چې اوس د ننګرهار بېسودو ولسوالۍ کې اوسېږي وویل وروسته بیا د کلو پراختیا وزارت ورته د قالین اوبدنې دستګاه ورکړه او له یو شرکت سره یې هم مخامخ کړ چې ورسره میاشت نږدې 10,000 افغانۍ عاید له همدې لارې ترلاسه کولی شي. او پاکستان کې څنګه قاری کول بي ته چراغلي دلته بس نه ویالات ډیر خراب وو چې دا وزارت دوخانه کارګاګانې را کړې دي کار خدي بس یو متر کار یو نیم میش کې برابر وو او بس وخت دې خوشاله دي دغه خو موږ دوه کسانی یو مخاوند یو زه او دا دوه متر قالین ده نو چې کور دغه شی دوه میشته خو لکه مخ کې خلاصو شو دوه میشته کو ختم خلاصي. لیلا هم په خپل کور کې د کلو پراختیا وزارت په همکارۍ د قالین جوړولو دستګاه لري او وایي کله رئیس چې دا زمینه برابره شوې د ژوند له اقتصادي ستونزو هم خلاصه شوې ده. هغه وایي له 15 کلونو رئیس قالین اوبدنه کوي، په خوای ستونزې ډېرې وي خو اوس د کور ډېر لګښت د همدې قالینو د جوړولو له درکه پوره کولی شي. قالین اوبدونکي که څه هم د خپلو ورځنیو ستونزو د حل لپاره دا کار ګټه وربوري، خو وایي دوی ته خپله د خرڅلاو کورنۍ او بهرني بازارونه برابر شي نو ګټه وټه به هم ډېره وي. کور کې په کار سره زمينه مختمخ کې نو پر وسار سره د برابر دي ورسره مشکل پیدا وایي. د بیسود ولسوالۍ د قالین اوبدونکو د ټولنې استاد شازلمه وي د دوی قالین اروپایي او امریکایي بازارونه لري، خو دوی د دې توان نه لري چې په خپل امکاناتو قالین جوړ او دغه بازارونو ته ولېږدوي. مسؤولین وایي ننګرهار کې کابو 3,000 کسانو ته دا زمینه برابره شوې قالین اوبدنه وکړي. دغه صنعت زده کړي په ختیځ زون کې د کلو پراختیا وزارت د کلیوالي اقتصاد د پیاوړتیا پروګرام مسؤول محمد خالد ایبی وی لکډوالي رستن شو کورنۍ وتی د مرستې دا پروګرام د ننګرهار 1416 کې پیل شوی چې ټولټال زل د قالین اوبدنې دستګاګانې پر دغه خلکو باندې ویشلې دي. هغه ویل دغه دستګاو 1500 خزو ته ورکړل شوی او پاتې 1419 پر نارینهو باندې ویشل شوی. په هره دستګاه یو استاد او دوه شاګردان کار کوي چې ټول ټال 3,000 کسانو ته تعداد رسیږي. او دولت نن په دې ډېر خوشاله دی چې هغه کوشش کوي چې زموږ کار کسب ته واړي، خو په دغه وخت کې به زموږ عیب د خپل وطن نه ځي. موږ د دولت سره عام زموږ داسې سند دی چې دا الله په خو ودرو موږ ځان سره موږ دولت هم داسې نه ډبو چې انشاءالله زموږ عیب چې د ننګرهار نه لاړ شي نو کارو پاتې چې کارو پاتې زموږ لپاره د فخر خبره ده او زموږ وطن ته انشاءالله د دې هغه بومیتي سیستم هغه ټیکس دا ټولې زموږ شریکې فایدې دي چې موږ یې راسته په ننګرهار کې موږ په کول کې زرو کورنیو ته دغه کارګاوې ورکړي دي چې د هغې د جملې نه 1500 مېرمنې دي او 1419 هغه نارینه دي چې تقریبا څه باندې 1500 متره 1500 متره قالینه اوبدل شوې ده او اوسط موږ ګورو په دغه کارګاه باندې 3 کسه کار کوي نو تقریبا 3 کسانو ته پکې د کار زمینه برابره شوې او کوم به د دې هغه آمدن ته وګورو میاشتنی عاید ته وګورو تقریبا الحمدلله 1000 افغانۍ پورې دی د میاشتې عاید لري. د ایوبی د معلوماتو له مخې تر اوسه دغه برنامه له لارې 1500 متره قالینې جوړې شوې چې هر کورنۍ له همدې لارې د میاشتې 1500 نیولې تر 2000 افغانۍ عاید په لاس ورغلې دي. هغه ویل د دې پروګرام موخه دا ده چې کورنۍ په خپلو پښو ودرېږي او تر څنګ یې د قالین اوبدنې صنعت هم وده وکړي. د کلو پراختیا وزارت د معلوماتو له مخې د کلیوالي اقتصاد د پیاوړتیا پروګرام همدا اوس د هیواد په ټولو ولایتونو کې تر کال لاندې دي.